د اګست یو دیرشمه له افغانستان څخه د ټولو امریکایي سرتیرو د وتلو له ورځې سره برابره ده. امریکا او متحده نوي درویش کال وړاندې د ترهګرو ډلو او نشه یي توکو له منځه وړلو تر شعار لاندې افغانستان باندې افغانستان ته راغلي وو چې له دوو لسیزو تیرولو وروسته یې آخري سرتیری د 2020 کال د اګست په یو دیرشمه نیټه له افغانستان ووت. افغانستان کې په دوو لسیزو کې 2460 امریکایي پوځیان ووژل شول او تر 1200 زیات نور ټپیان شول. ترنو لیدونکو په همدې موضوع بحث لرو. په بحث کې راسره د سیاسي چارو شنونکی ښاغلی اختر محمد راسخ دی. ښاغلی راسخ، ستړي مشې کورمدان چې بلنه منلې او خپرونه کې ګډون کړی دی. د اګست یو دیرشمې نیټې په تړاو باندې چې درویشت کاله وړاندې امریکایان افغانستان ته د ترهګرۍ د ځپلو او دغه راز له نشه یي توکو سره د مبارزې تر عنوان لاندې شعار باندې افغانستان ته راغلي وو، دا هغه نیټه ده چې په همدې نیټه باندې ټول امریکایي سرتیري له افغانستان ووتل. هرو مرو تاسو هم د دغې نیټې نه یو تصویر په ذهن کې لرئ، دا تصویر څه دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانقدر سلامونه تاسو ته او ستاسو د پروګرام لیدونکو او د ټلویزیون کارکوونکو ته مو وړاندې کوم. وعلیکم السلام رمضان. د سوال پاکله ویلی سم، غربي نړۍ او بالخصوص امریکا اول خو په 2001 کې چې کوم دوی د یولسمې یا د سپتمبر یولسمه پیښه دوی پلان کړله او په دغه پیښه کې دوی تقریبا هغه دوه زاړه د تجارتي مرکزونه ونړېدی او په زمین کې دا بهانه جوړه کړې چې د افغانستان د القاعدي رهبر د اسامه بن لادن د کړنو له اثره دی چې په امریکا کې دغه روسي پیښې ته دوی عملي بڼه باندې عملي کړه. زه فکر کوم دغه ټوله دغه استخباراتي لوبه وه او په دغه استخباراتي لوبه کې غربي نړۍ راغی افغانستان ته او په افغانستان باندې یرغلې وکړي او د دغه بهانې له ادرسه دوی تقریبا افغانان شل کاله ووژي او وروسته د شلو کلو نه په دغه ورځ کې چې دا تاسو اوس یادوئ واقعا ډېره په شرمناک او په د شرم نه ډک دوی ځغاسته یې وکړله او افغانستان یې په ډېرو ناخوالو او په بدبختیو او د افغانستان هغه ولس چې دوی ته یې امیدونه لرود په یوه بله سیاسي لوبه کې دوی افغانستان یې خوشې کوي او دوی د اوکراین د جګړې د شروع کولو او د پیلولو او د هغه جګړې د ګټلو دپاره دوی افغانستان جمهوریت یې قرباني کوي او طالبانو سره چې کومه پریکړه دوی په دوحه کې کړې وه د هغې دوهې د پریکړې له ادرسه هم دوی کله چې افغانستان پرېښوده خو په دغه سیستم او په دغه شکل باندې چې دوی د افغانستان پرېښودی په دغه سیستم باندې دوی دغه پریکړه نه وه کړې. نو زه وایم چې غربي نړۍ نه تنها شل کال افغانان یې ووژل بلکې د 1953 کال د جمهوریت د داود خان د جمهوریت نه چې د دغه زمونږ د نظامونو د ړنګول او دوی غوښته چې په افغانستان کې خپل نظامي اډې ولري ولې دوی چې د خپله اعلیحضرت ظاهر شاه له دوی دغه د اډو تقاضا یې کړې وه د سردار محمد داود خان د دغه اډو تقاضا یې وکړه چې مونږ ته دلته اډې راکړي تر څو دوی د دغه اډو له ادرسه د روسانو د اتحاد جماهیر شوروي ملاماته کړي او په زمین کې د چینایانو سره هغه کومه دوی هغه د سیاسي فکر دښمني چې لري هغه عملی کې او په دغه سیمه کې چې دوی کوم پلانونه استخباراتي پلانونه لري اقتصادي پلانونه لري د هغه پلانونو د تطبیق لپاره دغه پروګرامونه دوی خپله تنظیم او ترتیب او پلانګذاري کړله او افغانستان جغرافیه او افغان ملت په دغه د دوی د پلانونو په درشل کې موږ تباه او برباد شلو. زه ویلی سم پاکستان ایجاد د پاکستان جوړول د پاکستان اتومي قدرت ته رسول او په پاکستان کې استخبارات د پاکستان ISI دوی په کومه شیوا او په کوم اهدافو دپاره چې دوی تربیت کړله او تربیه کړله او تر دغه ننه پورې په دغه جغرافیا کې چې افغانستان هم په دې جغرافیا کې د آسیا په براعظم کې پروت دی د دغه ناخوالو دپاره دا دوی دي چې دغه پروګرامونه مطرح کوي او موږ وژل کېږو. د درېیمې نړۍ ملکونه د دوی د اقتصادي او استخباراتي پروګرامونو کې وژل شوي دي. دا تنه افغانستان نه دی، تاسو وګورئ عراق سره دوی څه وکړل، سوریا کې دوی څه وکړل، لیبیا کې دوی څه وکړل، صدام حسین څنګه د اختر په ورځ باندې قرباني کړله، همدغسې د لیبیا مثلا قزل قذافي په کومه اشکالو باندې ووژئ. دغه ټوله لوبه دا د غربي نړۍ د سی آی ای کړنه ده چې
په عربانو باندې د اسرائیلو په واسطه باندې عملي کړل او د داعش په جوړولو او په افغانستان کې د دغه جهادي ډلې شته چې وګوري دا خپله پاکستانیان یا د پاکستان دولت مداران استخباراتي کړی او جنرالان او د صدر اعظمان اقرار کوي چې دا موږ چې دغه پروګرام جوړ کړی دغه اوس هم دوی یو بله نوې پروګرامې جوړ کړی دی چې د عزم تشدد د عزم استحکام تر چتر لاندې بله نوې جګړه او بله په دغه سیمه کې ناامنیو ته لاره خپلوي د داعش لاپیګري کوي په نړیواله بیس کې. نو زه ویلی شم واقعا افغانستان د غربي نړۍ او بالخصوص د امریکا وتل او د بایدن دغه بې مسؤلیته وتاک دا د نه تنها د افغانستان د ولس دپاره ډېره دردونکې او ډېره د او هم دردونکې او هم د فخر ځای و. فخر یې په ده و چې افغانانو یو ځلې بیا په افغانستان د اشغال نه خلاص کړ او بل دردونکی دا و چې دوی د وطن نه زمونږ وطن نه وتل حتی زمونږ افغانان د تیارو کې ځانونه ځوړنګ کړل او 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 دوی خپل ژوند یې له لاسه ورکوي. دوی داسې یو پروګرام دلته عملي کړی وه چې د دوی په وتګ سره به ډېر ناخوالې او بحرانونه به په افغانستان کې او داخلي جګړو ته به لاره خپله کېږي. ځکه چې افغانستان په دغه داخلي جګړو ته لاړی نه دا او بدبختۍ او لاس د وژنې او د تباهۍ مخه ونیول شوه دا زمونږ دپاره یو د فقر ځای دی. درست ښاغلی راسخ، امریکا په لومړیو کې 2000 لومړي کال کې کله چې افغانستان ته راتله یا راغله هغلته شعار همدا و چې دوی په افغانستان کې ګویا ترهګرو پټن ځایونه نیولي دي او له دې ځایه د نړۍ امنیت ته په ځانګړې توګه د امریکا امنیت ته ګواښ دی او دلته نشه یي توکو کرکیله زیاته شوې یا دغه نشه یي توکي زیات شوي دي. د دې دوه ټکو پر وړاندې د مبارزې دپاره دوی افغانستان ته راغلل، ولې څه فکر کوئ واقعا دغه شعار رښتینی و؟ که رښتینی و نو ولې دا دوه موارد له منځه یو نه وړل شول؟ ګوري بیا هم باید موږ افغانان ګر چې د فخر کچه مو ډېره ټیټه ده او په زمین کې وایي ډېره جګه ده او د علم کچه مو ډېره ټیټه ده. یعنې فخر په موږ کې ډېره د تاریخ په صفو کې موږ فقیر پاتې شو، بېچاره پاتې شو، خو زمونږ د فخر او زمونږ د پوهې د کچې نه زمونږ دا ګاونډي او د دنیا قدرتان ډېر سو استفاده کړې ده. په موږ کې زه ویلی شم دغه شعار سره چې دوی راغلل، که غربي نړۍ افغانستان کې د کوم شعار سره راغلی او که شرقي نړۍ د افغانستان ته د کوم شعار سره راغی، دا شعارونه د دوی فقط یو پلمه وه. دوی د خلکو او د بشریت په سترګو کې خاورې شیندل وه. د تروریزم او د نشه یي توکو د مبارزې په هکله چې دوی راغلل، زه ویلی شم د دوی په دور کې نشه یي توکه دونه رشد وکړي چې حتی تر کوم ځایه پورې په چار فصل یعنې په څلورو فصلونو کې دغه توکي وکرل شول او افغانستان 3.5 میلیونه انسانان ځوانان مو په دغه روب کې او په نړۍ کچه باندې افغانستان په اوله قدمه کې قرار ونیو د دوی په حضور کې. او زه ویلی شم چې د توریزم د ځپلو یا ووایم چې د القاعدې د ځپلو دپاره په نامه چې دوی دغه بهانه جوړه کړله، اوسامه بن لادن په اسلام آباد په اټاباد اسلام آباد کې و، مګر دوی آیا ولې دا هغه سړی هلته ناسته و؟ دلته موږ یې په دې شلو کلو کې وژلو. نو بران دغه ټوله دا یوه تبلیغاتي بهانه ده چې دوی د دغه تبلیغاتي بهانې له لاسه دوی ډېر ملکونه ترچینې لاندې کړي او تباه کړي او وژل. درست ښاغلی راسخ، د تاریخ په هر پړاو کې چې بدلون راځي یا هم د تاریخ کومه څپه راځي هغې نه نورو ملتونو عبرت اخیستی دی، درس ترې اخیستی دی او بالاخره د هغې د نه تکرار مخنیوی کړی دی او هڅه یې کړې ده. اوس افغان ملت ته چې دغسې څپې ورباندې راغلي دي په بېلابېلو په وختونو کې او متاسفانه درس نه دی اخیستل شوی، تازه چې افغانستان کې اسلامي امارت واکمن دی، څه کول پکار دي؟ افغانان حداقل باید کوم اقدامات وکړي چې نور د دغسې شعارونو یا بهرنیو استخباراتو د جګړو قرباني نه شي؟ ګوره ای کاش که موږ افغانان اقلا د ترقۍ او د پرمختګ لاره او د خپل د وطن د ساتنې او د خپل د ولس د بسیا کولو لاره خپله کړو. موږ د یو کلمې لا اله الا الله محمد رسول الله چې هغه زمنګ د پوینه کې من دغه دین دغه مذهب دغه لارم قبول کړی ده، خو من خپل دین کله کله داسې استعمالوو چې خپل د ملت خپل د ولس ټول دار او ندار په هغه کې قربانۍ ته ږدو. او دا دغه د دغه مبارزې په ډګر کې من خپل هر څه له لاسه ورکړی دی. زه بیا هم وایم طالبان تکرارتاً ګرچې دوی د دویم ځل لپاره قدرت ته ورسېدل، وایي کاشکې دوی د خپل د اول دورې د ملا محمد عمر دوره چې وګوري، یو اسامه بن لادن د شلو د افغانستان د خاورې نه یا د ورکولو
له حضرت موږ افغانستان شل کاله جګړو ته ورداخل کړي. که چیرې په هغه سیاسي لوبه کې ملا محمد عمر دغه لوبه یې ښایسته مخ ته وړی وی او دا د نړۍ سره ویلی وی چې وروره اسامه بن لادن به زما د خاورې نه وځي، هغه یو عرب در راغلی ده، دی به خپل عربي ملکونو ته به ځي، مګر همدغه جګړو سره نور زموږ لاس او ګریوان به موږ به لاس او ګریوان کېدو نه. خو زه بیا هم وایم زموږ دغه سیاسي لیډران یا رهبران چې په دغه نیمه پیړۍ کې په افغانستان باندې دوی دولت پداري کړې ده او دولتداري کړې ده او د قدرت ګدۍ ته رسېدلي دي، دا خلک د ټوپک له ادرسه رسېدلي او د ظلم او د بدبختیو له ادرسه یو بل وژلی او یو بل په زوره نظام ګټلی او بس دوی بیا حاکمان شوي دي، خپل بې سواد وزیر کړی دی، خپل بې سواد صدراعظم کړی دی، خپل بې سواد چې هغه اصلا دغه رهبري مدیریت او دغه رهبري چمتونه دی هغه پرې تپلی ده. نو زه ویلی شم اشتباه تکرار اشتباه من خپله یعنی یو وارد یو سړي نه چې چلسي ویناستو په لسهاوو ځلې د همدغه مارانو له ادرسه په همدغه سوړي کې چې چل کېږو خو بیا هم لاس ورداخل وو. علت یې دا دی چې زموږ دغه رهبران واقعا هغه څه چې د نړۍ سره او د ګاونډي ملکونو سره او بیا بلخصوص دغه پاکستان او ایران سره هغه سیاسي لوبه وکړي دوی په هغه لوبه کې ناکام دي. موږ په سیاسي لوبه کې مطلق المطلق داسې ناکام یو چې په دغه نیمه پیړۍ کې موږ ونشو کولای چې د دنیا په وړاندې د غربي او د شرقي نړۍ په وړاندې د روسانو او د امریکایانو په وړاندې عقلا هغه مبارزه هم خپله کړې وای یا هغه سیاست هم خپله کړی وای چې موږ د افغانستان د امن کور باندې بدله کړی وای، افغانستان مو د سعادت او خوشبختۍ په لور روانه کړې وای، د افغانستان ولس مو د بدبختیو نه مژغورلی وای، د فرار نه مژغورلی وای، د مهاجرت د ژوند نه مژغورلی وای، د علم او د لوړو تحصیلاتو په لور مو روان کړی وای. موږ په خپل لاس تاسو په یوویشتمه پیړۍ کې وګورئ طالبانو د مکاتبو دروازې بندول، د پوهنتون دروازې بندول، د نجونو په وړاندې د کار دروازې بندول، ولس وروره په یو قطۍ کې ساتل، ولس باندې فشار راوستل او ولس ده ته اماده کول چې بلې جګړې ته ورداخل شي، ولس د پاکستان د استخباراتو د ایران د استخباراتو په لمنه کې غورځول، دا زموږ دغه رهبرانو کړې ده. او زه بیا هم وایم د دغه رهبرانو دغه فرمانونه دي چې افغانستان کې دا جګړه ورځ تر بلې په مختلفو بهانو باندې دوام پیدا کړي او په نوي بڼه باندې شروع کړي. صحیح ښاغلی راسخ، تاسو د عرب اسامه بن لادن یادونه وکړه، هغه څوک چې امریکا په نړیوالو میډیاګانو کې یا رسنیو کې دا خبر خپور کړ چې ګویا اسامه بن لادن په افغانستان کې دی، د طالبانو تر حاکمیت لاندې خاوره کې دی، پټ دی، غلطۍ پناه اخیستې ده او له افغانستان نه ګویا د نړۍ امنیت ته ګواښ پیښ دی. او د 11 سپتمبر کوم بریدونه چې وشو پلمه همدا وه چې د القاعده د رهبر په لارښوونه یا د ده په امر باندې دغه بریدونه له افغانستانه سازمان شوي دي. که څه هم چې تر اوسه داسې شواهد نشته چې هغه ثابته کړي چې دغه بریدونه له افغانستانه شوي یا هم د نړۍ امنیت له افغانستانه ګواښل شوی دی، اسامه بن لادن هم په د پاکستان په عبت آباد کې ووژل شو یا هغلته ونیول شو یا له منځه یوړل شو، اوس ستاسو په باور باندې تازه همدا اوس وخت کې بیا هم همدغسې څرګندونې کېږي د افغانستان د امنیت په تړاو باندې، که څه هم چې اسلامي امارت وایي د افغانستان خاوره خوندي ده او هیچ چاته به هم له دې ځای د ترهګرۍ ګواښ نه وي پېښ، ولې وخت نا وخت امریکایي او پاکستاني چارواکي په ګډه د ګاونډي هیوادونه دوی همدا څرګندونې کوي چې په افغانستان کې داعش دی، په افغانستان کې ترهګري ګواښونه دي او افغانستان نه نړۍ ته د ترهګرۍ د پېښېدو یا ترهګریزو بریدونو د پېښېدو ګواښ شته؟ دا څرګندونې آیا بیا یوې بلې جګړې ته د افغانستان ټیل وهل دي که نه دلته اوس څه کول پکار دي؟ ګورئ ځان بیا هم وایم پاکستان هغه ملک دی او استخبارات د پاکستان ما تاسو تشریح کوي چې هغه ملک دی یا هر استخبارات دی چې په سیمه کې زموږ د نامنیو او د دغه سیمې د نامنیو او د غربي نړۍ سیاسي او استخباراتي بیس دی. یعنې اسرائیل او پاکستان دا دواړه هغه ملکونه دي چې په دننه یو کال کې هم سره جوړ شوي دي د غربي نړۍ د اهدافو د مخته وړلو دپاره په دغه سیمه کې جوړ شوی دی. ګورئ عزیزانو که چیرې افغانان په دغه نیمه پیړۍ کې د اعلیحضرت ظاهرشاه کوم په شاهي دوره کې چې کوم پروسه روانه وه، یا ووایم د جمهوریت د سردار محمد داود خان دغه پلانونو د ترقۍ او د پرمختګ پلانونه چې تاسو وګورئ په دغه 500 کلو کې هغه پلانونه تر اوسه 15 کلن پلان عملي نه شوه، که هغه پلانونه عملي سوی وای او هغه پروسه یا هغه د امن او فضا نور هم پراخه سوی، افغانستان که چیرې د روبۍ کچې ته نه رسېدی نو افغانستان په سیمه کې د پاکستان نه لس ځلې په اقتصادي او سیاسي او امنیتي او کلتوري او په هره برخه کې به موږ مخته وو. ولې موږ استعمال کړو؟
ګورې ځانو دا بیا هم خلک وایي چې ولا دلته د جهاد خبره ده، دلته روسان اشغال وکړي، چې اشغال دپاره چا زمینه مساعده کړله، د اشغال دپاره څنګه نارې شروع سولې، د اشغال دپاره په دیارلس سوه درې پنځوسم کال کې ګلبدین ربانی او مسعود څه کول چې خپله لاړه د اسلام آباد په غوښتنه باندې او په پاکستان کښې وروره دوی هلته د هغو د ټوپکونه یې راواخیستل او په افغانستان کښې جهاد یې شروع کوي. په دیارلس سوه څلور پنځوسم کال کښې دوی مستقیم راغلل په سردار محمد داود خان باندې حملې شروع کړې، جهاد یې اعلان کوي. هغه ورځې نه تر دغه ننه پورې کومه بهانه چې په افغانستان کښې ورځ تر بلې پورې عملي کېږي، دا ټوله یوه استخباراتي لوبه ده. او دغه استخباراتي لوبه په مختلفو شعارونو او په مختلفو بیرقو باندې زمون په دغه ولس باندې تمویل شوې ده، او دغه ولس د دغه شعارونو او د دغه بیرقونو تر چتر لاندې قربانیان یو. زه بیا هم وایم، روسانو ته چې خلک وایي چې موږ شکست ورکړی دی یا غربیانو ته موږ شکست ورکړی دی، سمه خبره ده چې زمونږ وینې زمونږ سرونه د دوی په وړاندې قرباني شوي دي. خو زه بیا هم وایم، موږ اقتصادي سیاسي بلوغ ته نه وو رسېدلي، هغه سیاسي او اقتصادي ازادۍ ته نه یو رسېدلي. علته دا دی چې موږ په دغه باندې افتخار کوو چې موږ پلانه وژلی دی. صحیح ده چې د امریکانو دوه نیم زره یا درې زره کسان څه کم درې زره کسان یې وژل شوي دي، خو زمونږ په میلیونهارو انسانان ووژل شول. صحیح ده چې د روسانو به لس زره کسان وژل شوي، زمونږ په میلیونهارو انسانان ووژل شو، مایوبین شو، زمونږ خاوره زمونږ وطن لوټ او تباه شو. دغه لوبه ګورئ، دغه لوبه دغه پاکستان استخبارات دغه دوی واقعا د دنیا سره د دنیا نه په دغه لوبه کښې پیسې واخیستلې. د دوی ایاتاباتو په اسلام آباد جوړ شوه، دوی اتومي قدرت ته ورسېدل. خو موږ زمونږ درې سوه کلن دار او ردار چې د احمد شاه بابا د دورې نه موږ لرو، هغه مو چور او تباه او برباد شو. تاسې وګورئ دغه اوس د همدغه امریکایانو په وطن کښې زمونږ شپږ څلوېښت باله تیارې د ازبکستان سره د تاجکستان سره، یعنی هغه پیلوټان چې لاړل فرار یې وکړي، هغه تیارې هلته پاتې دي. زمونږ د دولت زمونږ د نظام دومره تر اوسه قدرت نه دی چې هغو سره عقلن په نړیوال بیس کښې کښېني او ورته وایي چې دا خو د افغانستان د ملت مال دی. تاسې ورسئ د پاکستان په میدانونو کښې وګورئ، زمونږ جیټان زمونږ نظامي تیارې حتی زه ویلی شم د ډیورنډ د کرښې په ټولو نظامي هډو کښې ټانکونه زریدار سلاوې روسي سلاوې دا ټول زمونږ دی چې د دوی په هماغه سلاو باندې موږ وژني. نو بهران دا زمونږ د بې کفایتي زمونږ د سیاسي رهبري بې کفایتي وه چې موږ ونه شو کولی دغه لوبه د دوی لوبه د امن په لوبه باندې بدله کړو، د دوی لوبه د اقتصاد په جوړولو لوبه باندې بدله کړو. دلته د غرب او د شرق دواړه اقتصادي تجارتي برخه دلته را دعوت کړو، نه د دوی نظامیان. تاسې وګورئ د الحضرت ظاهرشاه دغه لس کلنه دوره تاسې د ډیموکراسۍ په ادرس کښې یا د اقتصاد جوړولو یا د افغانستان جوړولو په ادرس کښې د ادرس نه چې محاسبه کوي، هغه زمونږ دپاره لازم ده چې موږ باید د دنیا سره دا اعلان کړی وو چې موږ یو بې طرف ملک یو، موږ د هېچ چا سره د هېچ چا د اهدافو دپاره نه جنګېږو او د خپل د وطن ترقي او سعادت او خوشبختي. ښاغلی راسخ، که بحث جمبندي شي او حل لار هم پکې ووایست، که څه هم تاسو په خپلو خبرو تحلیل کې ځینې وړاندیزونه درلودل، خو بیا هم غواړم چې دا وپوښتم، اوسنیو شرایطو ته په پام باندې او مخکنیو استخباراتي لوبو ته په پام باندې د افغانستان دپاره په اوسنیو شرایطو کې لومړیتوبونه څه وي ستاسو په اند؟ ګورئ، اول لومړیتوب دا دی چې که چېرې واقعا تاسې وګورئ درې کاله افغانستان جغرافیه او زمونږ دولت مداران زمونږ دولت په سیاسي انزوا کښې قرار لري. د دغه سیاسي انزوا نه، یعنې د دولت رسمیت پېژندل د نړۍ سره او د نړۍ د ګاونډیو سره د ښه روابطو یا د سیاسي ډیپلوماتیکو روابطو د تامینولو لپاره دا لازم او ملزومې بولم چې یوه لویه جرګه د افغانستان له ادرسه د افغانستان د ولس له ادرسه دایره شوې وای، او د افغانستان ټولو ناخوالو ته دغه ټول هغه څه چې باید موږ نه ده کړې او هغه څه چې موږ اشتباه کړې ده، هغه څه چې موږ د دغه ناخوالو دپاره موږ تدابیر نه لرو، د هغه تدابیرو په نیولو سره یو اساسي قانون جوړولو سره موږ د افغانستان د ولس د زړونو ته لاره پیدا کول او د دوی د ادرسه مشروعیت اخیستل او د نړۍ سره د ښه روابطو د تامین لپاره نور د دغه بهانې د توریزم او د توریزم جګړې او د داعش جګړه او دوه ویشت ډلې ټپلې جوړېدل او د پاکستان نه جوړېدل او په موږ باندې تپل کېدل، د دغو ناخوالو نه د وتک لاره مو د افغانستان د ولس تر منځ یوه ملي وحدت لازمه ضرورت دی.
چې موږ باید ټول سره لاس په کار شو دغه ناخوالو ته د حل لاره پیدا کړو او دا بهانه نوره جوړه نه کړو چې د یو مکتب د بندولو له ادرسه یو ځل بیا غربي نړۍ او یا په داورې پنجابیان داسې په موږ باندې حمله وکړي زمونږ واخان موږ نه ونیسي او یا په ډیورنډ کرښه باندې نور نوي تاسیسات جوړ شي. کور ودان ډېره زیاته مننه د سیاسي چارو شنونکی ښاغلی اختر محمد راسخ چې خپرونه کې مو ګډون کړی او په موضوع راسره بحث درلوده.